بسم الله الرحمن الرحیم دوستان ښه نن موږ تاسو په سلاید شو کې سیټ اپ ته راځو. لومړی سیز دلته موږ تاسو لرو سیټ اپ سلاید شو. سلاید شو موږ تاسو تنظیموو. ګوري اوس موږ تاسو پریزنټډ بای سپیکر یا فول سکرین دی. د دې مطلب څه دی؟ یعنی که چیرې زه سلاید شو ته ولاړ شم دلته تاسو وګورئ فول سکرین کې زموږ تاسو دا سلاید شو ده. که چیرې تاسو غواړئ چې فول سکرین کې نوی سیټ اپ شو ته راځئ browse by an individual window دا اپشن انتخابوي او کې کوي. اوس ګوره که چیرې مونږ سلاید شو ته راځو دا د سلاید شو خو ده زه راتلونکي سلایډو ته ځم خو فول سکرین نه ده. دلته تاسو وګورئ زه دا بیرته مینیمایز کولی شم د دې ځای څخه بیرته میکزیمایز کولی شم. صحیح ده؟ دې خبرې ته باید فکر وي. بل موږ تاسو دلته لرو سیټ اپ سلاید شو براوز اټ ا هایست فول سکرین. که په دې باندې زه کلیک وکړم ګوره زه اوس په دې لومړي سلاید کې یم. که زه سلاید شو ته راځم صرف او صرف همدغه لومړی سلاید به زما څنګه شوی وي سلاید شو ته به راغلی وي هغه نور سلایډونه به څنګه وي بند به وي. که زه یو بل سلاید ته راشم مثلا دې سلاید ته او فول سکرین ته زه راشم from current slide اوس وګوره زه به صرف او صرف په همدې سلاید کې یم نور سلایډونو ته زه نشم تللی. دې ته کایوسک ویل کیږي. بېرته سیټ اپ شو ته راځو موږ پریزنټډ فول سکرین ورته کوو. بل موږ تاسو لوپ کنټینیوسلی انټل اسکیپ. ګورئ په عادي حالت کې زموږ تاسو په دې سلاید کې چې دي شپږ سلایډونه دي. که زه چیرته راشم او په دې ځای کې ورته ووایم چې ما ته سلاید شو شروع کا خو دا شپږ سلایډونه به ختم شي د هغې نه وروسته به بیا هم زموږ ستاسې لوپ وي همداسې به زموږ ستاسې سلاید شو څنګه وي روانه به وي. اوس دا وګوره زه آخري سلاید کې یم. که زه نیکسټ وهمه بیرته ماته لومړی سلاید راځي. یعنې دلته یو لوپ جوړیږي تکراري دوره همداسې څنګه کیږي جوړیږي. شو without narration د دې څه معنی ده؟ ملګرو دغه ځای کې ریکارډ سلاید شو کې موږ تاسې اواز په خپل سلاید باندې ثبت کوو. که چیرې موږ په دې باندې کلیک وکړو هغه اواز به بیا په دې کې څنګه کیږي نه به راځي په سلاید شو کې. دریم شو without animation د دې څه معنی؟ که چیرې موږ تاسې په تیرو درسونو کې انیمیشنز وویلې که انیمیشنز موږ تاسې په سلایډونو کې موجود وي نو په سلاید شو کې به بیا هغه څنګه کیږي نه به معلومیږي. که موږ دلته شو without animation انتخاب کړو نو انیمیشن به په سلاید شو کې نه راځي. disable hardware graphics acceleration که چیرې زموږ تاسې ګرافیکس باندې فشار راشي د ځینې قوي تصویرونو یا د قوي ویډیوګانو په استعمال باندې په سلایډونو کې یا پریزنټیشن کې او موږ په سلاید شو کې غواړو چې زموږ ګرافیک اکسلریشن رامنځته نشي یعنی فشار ورباندې رانشي بیا د دې اپشن څخه استفاده کوو. پین کلر او همدارنګه لیزر پوینټر. ګوري دلته موږ تاسې که چیرې پین کلر زه سور انتخاب کوم او پوینټر کلر لیزر دا یو انتخاب کوم اوکې کوم. اوس ګوري کله چې زه سلاید شو ته ځم دې ځای کې تاسو وګورئ د بیخ کې زه دلته رااخلم پین د پین کلر به څنګه وي سور به وي او که زه د دې ځای څخه رااخلم فرضاً لیزر اخلم وګوره د لیزر رنګ به دا رقم وي. د دې ګټه څه ده؟ که چیرې موږ بعضې موضوعات تشریح کوو لکه فرضاً زه دلته یو موضوع تشریح کوم لیدونکي ګوره که دا زه ورنږدې کوم داسې به وي لکه د یو لیزر په شانته. لیزر خو مو لیدلی دی د لیزر په شانته به وي یعنې موږ به کولی شو د لیدونکو توجه ځان پلو ته راجذب کړو تر څو موږ تاسې وکولی شو هغوی ته خپل هغه موضوعات تشریح کړو. همدارنګه د قلم څخه هم استفاده کولی شو. بیرته که زه اسکیپ ته ځم دلته اوس ما څخه پوښتنه کوي want to keep your ink annotation آیا دغه رنګونه چې تا استعمال کړه دا لیکل چې تا وکړ دا پاتې لرې کوې که پرېږدې؟ زه که ډسکارډ ووهم دا ختمیږي او که کیپ ووهمه ګوره دلته پاتې کیږي چې وروسته بیا موږ کولی شو دا ډېر په اسانۍ سره څنګه کړو ډیلیټ کړو. د دې ځای څخه هم زه کولی شم دا د منځه یوسم او ډیلیټ یې کړم. سلاید شو ته راځو آل مکمل سلایډونه به موږ ته ښیي فرام 1 to فرضاً زه ورته وایم چې ما ته دریم سلاید پورې ښیه د هغې څخه غیر نور سلایډونه ما ته څنګه کوه مه ښیه. زه ورته وایم آل چې مکمل بیرته نارمل او عادي سلاید شو ما ته ښکاره شي او د دې څخه هم موږ تاسې استفاده وکړو.